شونډې درنه خوري خاموشي شور پکې پیدا کا مري دې د مغ سره جانانه اور پکې پیدا کا او غشي د بڼو د وس رسا په زړګي نه لګي تاوې که راتاوې که لږ زور پکې پیدا کا. موږ په دې خپله خپرونه کې محمد عثمان صاحب ته او صفي الله ته او یوسف ته ډېر زیات د زړه د کوره تود هرکلی ویم، ستړي مه شئ او په خیرالۍ ورته ویم. ډېره مننه چې وخت هم راکړو. نن ورځ موږ راغلي یو غونډکي ته او داسې د ملګرو وي چې یاره وخاندو، لږ ګپ شپ ولګوو، لږ داسې اواخوري وکړو. دا زما په شا باندې د علم غر دی او دا د بونیریانو د عظمت سندرې وایي. دې ته د سیف شاه صابر غزل په پښتنه مینه ډالۍ کومه چې د غزل مطلب ده یا خو به تا او یا به ما کوله، یا خو به تا او یا به ما کوله نوره د مینې قیصه چا کوله، یا خو به تا او یا به ما کوله نوره د مینې قیصه چا کوله. که د حالاتو سترګې هر څنګه وي، که د حالاتو سترګې هر څنګه وي، ما د ارمان سره وفا کوله. وایزه خلاص شوې د ایمانه پکې په محبت کې دې ریا کوله. وایزه خلاص شوې د ایمانه پکې په محبت کې دې ریا کوله. ما به د شنو خالونو رنګ ورکوو، ما به د شنو خالونو رنګ ورکوو. زما د زړه داغ به رڼا کوله. د هغه مخ د حیا سره داسې و، د هغه مخ د حیا سره داسې و. ما څه چې ګل به ترې حیا کوله. د ګاونډي خوبي له خدایه غوښتو، د ګاونډي خوبي له خدایه غوښتو. اشنا د خپله کوره غلا کوله. د ګاونډي خوبي له خدایه غوښتو. اشنا د خپله کوره غلا کوله. ما د وړو بچو جړه جړله، ما د وړو بچو جړه جړله. د کوټې خر لرګي ټقا کوله. هغه شپه رنګ د میکدې بدل و، هغه شپه رنګ د میکدې بدل و. هغه شپه ستا خبره چا کوله. خدایه چې هغه خلک څنګ هلک وو، خدایه چې هغه خلک څنګ هلک وو. چا چې به مینه په اختیا کوله. ما د زړه زما د زړه هغه ور پورې نه شو. شعر تاسو ته ډالۍ دی. زما د زړه هغه ور پورې نه شو، هغه چې تا به پکې تا کوله. زما د زړه هغه ور پورې نه شو، هغه چې تا به پکې تا کوله. صابره ودې لیدو پوهه شولې، صابره ودې لیدو پوهه شولې. تا به په غم پورې خندا کوله. ډېره مهرباني، ډېره مهرباني.